ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقود بعد الذكرى مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون بغني درس کی لدی خبری بیان وشو چه اللہ پاک ہر انسان سرا کناری نہ دیو کا زنانا د حفاظت و نگرانی پرشتی مقرر کری دی د دو کڑوڑو ناستا ولاڑا خبری دا ٹون نوٹ کی قرآن مجید کی بلدے کی اللہ پاک فرمائل ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید چیو انسان دخلینا یو لفظ نو باسی مگر اباسل سرا یو تیار چوکی دار چوکس ولاڑی او د دخلی اغا وینا او اغا گفت اولی کلیشی د دیو جنا انسان لبا د جب حفاظت ضروری حضرت عمر سے دیر لوی سڑے تیر شوے دے پخپل دور خلافت کی صحیح د خلافت ڈیوٹی کڑی دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام سر جوند و زندگی تیر شوے ہو
تاسو خپل اندازو لګوي یو سړی تصور نشي کولی د دې عذراتو چې داسې به هم لا خدای پاک څوک پیدا کی په خپل دور خلافت کې یو ځل پیاده تلو ډېر مزل وکړ یکی آوازې تا سو ګورئ یو وړوکې غونته کې سړی چې را روانې نو شاته ګاډي او مخې ته ګاډي او روډونه بند. حضرت عمر رضی اللہ عنہ له خدای پاک لوی خلافت ورکړو سلور وړه خلفا دیله الله مقام ورکړو نو ستړی شو یو الک په خر باندې را روانو تعظیما غالب کوشو حضرت عمر صاحب تیساتو کو وی دې خر تر اوخی دی او دکرنګي صرف صحابو کې نه د صحابو نو رستو خلق تر ډیر حد پوری اغی دی اسلامی تعلیمات و مطابق ژوند او زندگی وا خو با وجود د دینا به حضرت عمر سے بی آوازی والی کی دا خپل جبونی ولا او استاد وجه نبا زمون د گرفت او د پکړ فیصله کی د دیو جنا جنابی رسول پاک علیہ السلام او فرمایل چې کوم یو سړی مال ضمانت راکو دیو دو وحو ټکړو ازمن له الجنه د داسې انسان د جنت ذمہ دار زیم زی زامنم فخپل ذمہ دارای به ز جنت ته داخلو بیا فرمایل د وخیا غ ټوکړه چې کوم د پتنانو په میانس کې د شرمګا او د وخیا غ ټوکړه چې کوم د جامو میانس کې د یعنی جبا د دیو جنا دا جب بڑی را اختیار سرا سڑے استعمالی پختو کی مطل لے وی دا جب هم کلا دا هم بلا دا دا جب پزری سر انسان دیر خکیدے شی او دیر خرابیدے هم شی د دیو جنا قران مجید کې الله پاک فرمایل ما یلفظ من قول لفظ تلفظ زکوي چې دا د خلینې سره غرلای فارسی کې د دې معنا فارسی وانان کوي لفظ انداختن اندازیدن پینک نه ډالنه لفظ تلفظ زکوي چې دا غرلای خلق لک عرب وی لفظت الرحاو الدقیق جرند اولگی دا اوڑی و غردول لفظ تا لفظ زکو ای دام سڑی ارتاوی اچی اوزل ارتاو کنو تکڑی لاری بیا قلی لنرا دی دا دیو جن خبر با انسان دیر پو سوج بانے کئی زکو فرمائل ما یلفظ من قولین الا لديه رقيب عتيد انسان تیار چوکس سوکیدار ولاړ دی چې د خلین سوباس نو هغه ګورې لیکل کیږي بیا په خپل ویناس تو مانای نو وی فرمایل الله به نجات درکای من کل کرب د هر غم او د هر تیرینا ثم انتم تشركون سرا اس ننی درس کې د دې خبرې بیان دی قل هو القادر على ان يبعث عليكم چې ګوره یو انسان ډېر احتیاط کوي زکه د انسان د عدم احتیاط او احتیاط نکول لا باعث عذاب دی د دیو جنا شیطان وای
وہی دا خلق ما پو گناون بانے تباہ و برباد کرو گناون کئی اگے سر تباہ کی گی اور بربادی گی زکا دا گناہ دا عذاب باعث تے او دے خلق ز پ استغفار بانے تباہ و برباد کرو جز پی گناہ کم او دے استغفار او بخن دا خدای نو واری اجاڑی نو اللہ پاک دئی سر ڈیر در حما ملو کی نو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تبارک و تعالی فرمائل قل پیغمبر دی خلق تو هو القادر چی دا تاسو کم دا غفلت او دا بے پروائی جوان تی روی نو گورے اللہ قادر دے پدی ان یبعث علیکم عذابا چرولی گی پتا سبانی او عذاب من فوقکم دا پاسنا مفسرین وئی دا پاسنا دا عذاب گن مطلبو ندی یو مطلب دا دے چھے اللہ تبارک و تعالی با بارانو نبن کی چھے ضرورتی باران بنو رہے او دا عذاب دے سوالو نبوم کی گی خدای تب جڑاگانی ام کی گی خوچ کلا انسان دا اللہ دا چاہت مطابق جوانتی رہی نو بس دروازہ دا چھے بند اکڑا نو بیاغا سوکنی شکولا اولے دا فوق کم نا مطلب دا دے چھے ستاسو دا مردائی مطابق او دا چاہت مطابق کار بنکی گی یا د فوقکم نہ مراد هغه عذابون دی چې کوم په مخکینو امتونو باندې راغلی دی لکه په قوم نوح باندې د برنا دمر او برې دی چې هر ځای او بوش فاخذهم الطوفان یا اصحاب فیل باندې دہاتیانو خاوندانو بانی اللہ تبارک و تعالی کانی روولو منزود اغا کانی تا پا جسامت بانی وڑو کے ہو او باقیدہ دے انسان او دا نمب پیراتا او دا انسان سر نا او دا سورلائی نمخکتا و تا دم دا اللہ تبارک و تعالی عذاب دے قوم لوط دا اللہ تبارک و تعالی تباہ کرو برے اوچت کو دا برنے را خلاص کو یو تفسیر دا دے عذاب من فوقکم چکل انسانان گناون کئی و نافرمانی کئی و اللہ خپا کئی نو خدای با پی عمران بادشاہان مشران دا سے مسلط کی چی جڑائی بے ہر یو بادشاہ چرادی نو خخ پلوس کئی دوم دا اللہ تبارک و تعالی یو عذابی چی در آیو دو حقوق و خیال یو سڑے نساتی عذاب من فوقکم او من تحت ارجلکم او اللہ پاک رالیگی دا لاندی دا قدمون استاسو عذاب دلان دی دا قدمونو نوم دکا مراد دی لکا قوم نوح بانی چی عذاب راتو اللہ تبارک و تعالی اسمانونو توکمو کو براو وروی زمکی توکمو کتا کی چی سوبو دی غراو ورو تحت ارجو لکم داد لان دی نا عذاب دی بعد مفسرین وید من تحت ارجو لکم نا مراد دادی چھے خدای پاک خدمتگار سڑی تو ادرہی اگا خلاف کی تاسو گو رہی دی کارخانوں کی مزدورانی یونین انجمنی جنکڑی او ٹول اڑتالو کی دوم عذاب دے رہا خدای پاک خدمتگار را پاسے یا سڑی تے خلاف کی من تحت ارجو لکم کی اولاد سڑی لے خدای پاک یو زحمت جوڑ کی نپلار نزوے خلاف کی مورنا لور خلاف کی خ
واخت انګور نیغکی دا عذاب صدا سے شکل نه دی چې خدای تبارک و تعالی بکانی ورای او یادارنګی دا قومونه به اوچتی او خلق به اوچتی یو بل سره به جنگی او کته به را غورځي. جنابی رسول پاک علیہ الصلات والسلام یو دری دعاګانې کړې وی او پاغ درو کې یو دعا الله تعالی نو قبول کړې. دا دلیل د دې خبرې دی چې د دعا نه قبلېدل دا صرف دلیل د دې خبرې نه دی چې یو دعا قبول نه شوه لوګنه دا دعا غوښتل بې فایده شول. نه ته به دعا غواړي انسان به دعا غواړي کله کله خدای پاک هغه کارو نه کی خود دغه کار په ځای ولې او بل کارو کی او کله ولا هغه ټیم کې هغه کارو نه کی سو وخت پس ولا هغه کارو کی او کله داسې وشي چې په جنت کې ولا درجه ورکی. د دې وجه نه وایي یو ستړی انسان به ډېرې دعاګانې بې غوښتي قبول شي بنی او په جنت کې بوله الله پاک انعامات مقرر کړي. وایي دې وایي چې دنیا کې یو نو قبول شوی ډېر خو ما ته څه پته وا. نو سړی به نه امید کیږي هم نه چې بس دعا مو غواړه ځکه دعا مو خو عبادت دا دعا د عبادت مغز دی. کم خلق چې دعا نه غواړي دا متکبر دی دا د تکبر علامه را دا موس خو خوشامن نرا دا د الله تبارک و تعالی مدح او ستاینه او د خدای کتاب منغو. الدعاء مخ العباده دعا د عبادت مغز دی. خوشامن خو څه د مقصد د پاره کیږي چې سړی پې سواړي نو دا الله نه غوښتل پکار دی. نو چې کله دا ټوکړه را عذاب من فوقکم چې راوبلیږي په تاسو باندې عذاب د پاسه نه لکه قومی نوح باندې یا اصحاب الفیل باندې عادیان سمودیانو باندې. نو پیغمبر علیه السلام دعا وکړه اللهم انی اعوذ بوجهک خدای ز د خپل امت لپاره پناه غواړم چې اجتماعي شکل کې زما امت خدای تباہ و برباد نه کی. دا دعایم قبول شوا او چې من تحت ارجلکم راغې نو اجتماعیت سره د سیلابونو نوم جناب رسول پاک علیه السلام په بعض علاقو به سیلابونه راځي خو په اجتماعیت سره چې داسې سیلاب راشي چې ټول خلق هلاک کی زنده سر پیغمبر علیہ السلام دعا غوښتی ده اللهم انی اعوذ بوجهک دا دعا هم قبول ده. یو درېم دعا یې غوښتی ده وی خدایا زما د امت د دشمن د تسلط نه بچ کی او دا یاد ساتئ که مسلمانانو کې اتفاق وو نو کافر د مسلمان نه ډیر زیات یریږي خو یو دعا یې نه ده قبوله او یلبسکم شیعا د دې مطلب دا دی لبسا یلبس ویلې کیږي ګډوډولو ته او چې لبس شي یلبسو نو بیا دا لباس ته او کپړو ته ویلې کیږي لباس ته هم لباس ځکه وایي یلبسکم شیعا یو ځای ګډ بکی تاسو سره د مختلف خیال والا فرقی مختلف فرقی به پیدا شي د قرب قیامت کې باندې ناشنا ناشنا خلق ویني ته به وای خدای دا دین دی دین سره سچلو کاو یلبسکم شیعا. پیغمبر علیه السلام دعا وکړه خدایا زما امت د فرقه بندای او ګرو بندای نه بچ کی دا دعای نه وکبوله. د جناب رسول پاک علیه السلام د وفات نه 35 سال بعد چې پینځکم سلیخ کاله د جناب رسول پاک علیه السلام اوچول
نو دی فتنو سر رو چت کو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سکی شہادت تلے دی دغرنگی داغین پس سفین او دارنگی جمل جنگون چی شوی دی دا پخپل مینس کی شوی دی او دک سی الا زمانی نا تر قیامت پوری دا مسلمان قوت بریو بل خلاف استعمالی نو چکلا انسان مسلمانان پیو بل اختی نو کافر تے خیال نی او دا دا غیرو یو بنیادی محنت تے چی دا مسلمانان ٹول پیو بلبان اختا کرو دیو سڑی جی پخپل کور کی ماتمی او غمی نو اگر دا محلی نے چتا خبری دے چی دکرنگی مسلمانان ٹول او یل بی سکم شیعان کی دیتا اشارہ دا چی خلط پکی او یو زیب کی تاسو سرا شیعان مختلف خیال والا خالق دا چا بس خیالی او دا چا بس دا سے کسان بوموی نہیں چی سو کوئی منگ دا نمنو سو کوئی منگ دا نمنو سو کوئی منگ دا نمنو ویذیق بعضکم بعض بعض نو اوب سکی اللہ تعالی د بازو پزری سر پتا سو کی بازو پزری سرا باس باز جنگ د بازو ظاہر خبر دا یو بیو سو یو بل ببل سو اختلاف وئی جنگ جگڑ ہو پیدا کی گی انظر کیف نصرف الآیات لعلهم یفقهون اللہ وی وگورا کنا قرآن مجید وگورا کیف نصرف الآیات سنگ آیاتو دا منگ اڑو را اڑو دا ردید پر لعلهم یفقهون چی دا خلق پوشی او دارنگی خطا نشی بس دا خبر یاد او ساتی کم سنے چی دا قرآن محفل کی او عالمانو سر ٹچو دے نگم را کی گی دا یاد ساتی او کم سنے چی دا علماء دا محفل نا دے سور لری کی گی نو دا دی وجہ نا دا شیطان بنیادی محنت دائی چی انسان دا سی خو محفلونو نلرے گئی نو چی او سڑے دا قرآن ننی خبر دا حدیث ننی خبر دا عالمانو محفل کی نی ناس نور الدین بدسا کا سنگ را دی دا دی وجہ نا اللہ تبارک و تعالی فرمائل انظر عبور مقاطبہ کیف نصرف الآیات آیاتونا نتا سنگ آڑوم را آڑوم کل یو طریقی سر تعبیر اللہ وی کل بل طریقی سر تعبیر لعلهم یفقهون دید پارا چھے دا خلق پوشی یو حدیث ام دے عمر بن عبدالعزیز سیرت عبدالعزیز کی ام دا روایت چھتے چھے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ فرمائل یادی او سڑے عالم شی او کدا کار و تگرانی نو او متعلمن عالم تری زنگون مات کی اچھے کم سڑے نا عالم کی دیشی او نا زنگون ماتی شرم والا وردی نو بیا دی دا دی زنگون والا دا شاگر دا دا استاس خادم شی چیرہ دا زدکڑے وقت خورا بانے اسے تیرہ دے او دماغ میں کار نہ کئی خود ازدکون کو تا او خودون کو تا بگورم دا خدامت مطلب دا دے چه زین خوکار نکی زکا خودلوم زین غواری از دکولوم زین غواری خو یو سڑے وی خدای زین خومکار نکی خواسی کینم خدای پاک ما میرا دی پر اتول کیو بخی نو خادمن ولا تکرا بیا سلورم مجوڑے گا چه اسی مولا سردی نا لگی فتوح لک اللہ وی تبا بچے برباد بچے پل نقصان بہو کہ انظر کیف نصرف الآیات سرنگی آیاتنا اڑو را اڑو من لعلهم یفقهون دید پر چدا خلق دا خدای پا کتاب بانی پا آسانی سر پوشی او دام دا قرآن موجزہ دا ولقد یسرنا القرآن للذکر فال من مدکر اللہ وی دا قرآن من آسان کرے دے لذکر نصیحت لگو رے خواہ کنی چکلتی احکام سڑے رو باسی بیا دا اس پنی چڑی دی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ 12,90,000 احکام رو باسی دی دا قرآن او دا حدیث نا
دول اسلاکا یعنی سلوگو نا کے کم دیار لسلاکا اس سے احکام تیرا اوبا سے بیا خود اس پنی چنی دی خوچے وقت دی کے خودے او نصیت اخلی نو بیا دیر زیاد آسان دے رزرو دنیا وسر خدای پاک بدلی لعلهم یفقهون نو لے ذکر دا پار آسان دے نور چی پیادے زوتے نوم گران دے او کا احکام او تفسیر تے کدے گے نوم گران دے وکذب بہی قومک وہو الحق او پیغمبر استا دا قوم مشرکین مکہ بدبختری اسی بھی سینے لگی استا تکذیب کئی کذب بہی قومک او دا قرآن تکذیب کئی وہی دا قرآن پیغمبر دان نہ جوڑ کرے رہے وہو الحق اللہ ان کی دا قرآن حق تے وہ پیغمبر پدے تکذیب بانے مخ پکے گا قل لست علیکم بوکیل تور تو آیا چیزا نیم پتا سو بانے زموار چیتا سو بدلاس ننیو موحید آیت تب مراولم زکا زما زمداری صرف بیانول دی لکل نبئن مستقرن دا ہر خبر دا پارے وقت مقرر دے وصوف تالمون نظر دا چپو بجائی حقائق پا مخ تراشی چی غلط سوکتی و صحیح سوکتی یہودو کی دوا دا یو او یا ڈلی پیدا شوی او پا نسواراو کی دوا او یا ڈلی ادا امت دری او یا ڈلی با جوڑی گی او یو ڈل با دا جنت تزی اللہم جعلنا منہم خدای پاکتے ہم دا دغی ڈلی نمنگو گردائی دا دی وجہ نا دا خپل ایمان غم دا بنیادی دے چی ایمان زمنگ استاسو خطا نشی لیکل نبائن دا ہر خبر دا پار یو وقت مقرر دے صوف تعلمون زرد چی پوہ بچائی تاسو نو بے فرمائل قل هو القادر قل هو پیغمبرا هو القادر دا اللہ تعالی القادر قدرت والا دے علا پدے خبر بانے این یباسا چراولی گی پتا سبانے عذاب دا پاسنا یا راولی گی عذاب پتا سبانے دخپو دلان دی طرفنا او یلبسکم یا یوزائی کی گڑوٹ کی تاسو سرا شیان مختلف خیال والا قلق ویذیق بعضکم نعوسکی ابسکی اللہ پاک باد استاسو تا باس باس جنگ بازو انظر کیف نصرف الآیات اگورا سرنگ اڑورا اڑو آیاتنا لعلهم یفقهون دید پارچ دا خلق د سمجھنا او د پوی نہ کار واخلی وکذبا تکذیب کئ بهید دی قران او استاستا قوم و هو الحق لان کدا قران حق تے لک سنگ چت پیغمبر ہا کی قل هو پیغمبر خپ کی گما دئی تو ایا لست علیکم بوکیل زنم پتہ زبان ذمہ دار او پڑھ لکل نبئن د ہر یو خبر د پاره یو وخت مقرر دے وسوف تعلمون چی پا قرآن نپوئے گئے نو زرد چی پو بچائی داغا وقت پر اتلو بانے یو تنوائے گئے